الحمد للهزرة الجلالة والصلاة والسلام على أفزل الرسالة وعلى آله وصحبه الذين هم أهل الفزل والعدالة أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لا ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه وقال النبي صلى الله عليه وسلم القرآن حجة لك أو عليك أو كما قال عليه الصلاة والسلام انتهي واجب الاحترام حضرات مسلمانان يقينا دالله رب العزت ومخلوقاتك انسانان د الله رب العزت په نسب باندې او د نور مخلوقات په نسب باندې دی هم ډیر اعلی او اشرف او بهترین مخلوق دي زکه چې کلمونګو غورو الله پاک په پا قران کې زی په زی د هغه مخلوق تعریفات بیانوي د هغه مخلوق اوصاف بیانوي د هغه مخلوق صفت بیانوي چې هغه انسانان دي وبیا دا الله رب العزت بشمار مخلوق دی په دنیا کې حیوانات دي چرين پرين مختلف مخلوقات دي لکن دا الله رب العزت یو مخلوق داسي دي چې الله تعالی هاغه تدې رزيات اعلی مقام ورخړې چاغه انسان ویلې شي بیا په دنیا کې په انسانانو کې د ټولو نه اعلی مرتبه هاغه د پیغمبرانو دي او چکه لمونغه وو ګورو فرشتې هغه داسې مخلوق داسې نورانيت والا مخلوق دي چې څنګه انبيای کرام د هر قسم ګناي صغیرا ګناي کبیرانه محفوظ وي د الله تعالی د هر قسم نافرمانی نه محفوظ وي او د الله تعالی د ناشکرینه محفوظ وي هم دارنګې په انسانانو کې انبيای کرام د هر قسم ګناہوں نه محفوظ وي دومره نورانیت والا مخلوق چې هغه مونته په نظر نه رازیود الله تعالی عبادت کې 24 گھنٹې هغه مشغول وي خو بیا هم الله پاک هغه مخلوق نه اعلی مقام انسانانو تور کړی بیا په انسانانو کې د ټولو نه اعلی اوچت اکمل اطهر او بهترین درجه او بهترین مقام هغه محمد صلی الله علیه و سلم تعالی ته کړی څنګه چې د پیغمبر علیه صلاتو وسلام د غشان شوکت په دنیا کې د ټولو مخلوقاتونو اعلى دي همدارنګي د قران او د احادیث او د فقهای کرامو د عبارتونو دا پته لګي چې د نبی علیه صلاتو وسلام امت په ټولو امتونو کې افضل او بهتر امت ده مخکې زمانه کې بنی اسرائیل ته الله ربو جل جلاله اعلى مقام ورخړو څنګه شنن سباب په معاشره کې زمونږه امت محمديه د پیغمبر عليه صلوات و سلام دغه امت په ټول امتونو باندې فضیلت لري هم دارنګي بنی اسرائیل په هغه زمانه کې د ټولو نه بهتري امت اغه تعالی پاک فضیلت ورکړیو خو چې کله پیغمبر عليه صلوات و سلام تنبوت میلا و شو د پیغمبر عليه صلوات و سلام باندې ایمان راوړونکو راغه دنیا ته او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې ایمان راوړل بیا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په خبرو باندې یقین او عمل کول دا چې کله راغی په معاش دنیا کې نو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام امت د ټول امتیانو نه افضل او اعلی راغی لیکن کله کله مونږ دا سوچو کو دا فکر وکړو چې یو شی به ډیر اعلی وي بهترین بوي استعمال به غلط وي يوشه بډیر زیات اعلی او بهترین بوي قیمتي ډیر بیکار وي کچر تمونغه خیال وکو سره ضرولینه چې تا سم استعمالي هغه به قیمتي وي او کتا سره ډیر زیات سره ضروي او ته بیزای په کور کې یا په ایران کې وغورځي هیڅ قیمت نه لري همدارنګي دولت درسره ډیر زیات وي ډیر زیات دولت درسره وي دغه دولت باندې تزان لخانه پینا سم نه کوي ست لی با سم نه وی ست ژوند سم نه وی دا پیسو نه سم مقصد اس هم پیسې قیمتی د خوشحاله په ژوند کې ستاسو پیسې په کار را نه شیدو څه پیسو نه مطلب هم دارنګ اولاد د مور او پلار د ستر ګو ٹھنڈک او د زړه سکون وی حکومت اولاد چې د الله تعالی او د پیغمبر د تعالیماتو نه خبر نه وی او کوم انسانان کوم اولاد چې د مور او پلار نه فرمان وی داس اولاد نه څه फायदा هیڅ مزنوي همدارنګي دغه دا مسجد دغه عبادت خانه د الله دغه کور د ټول کورونو نه حسینوي جميل وی, وی بهترین وی آبادی خستوي صف سوتراوي څه عبادت پکې نه کېداسې کی کور نه څه مطلب اخره زمانہ به د سراشتي عمارتونو بغړغشي مساجد ډېر زیات شي او ډېر بهترين امارتونه به جوړ شي لیکن هغه کې به عبادت نه کیږي او دا د قیامت علامت ده داسې مساجد نو څه مقصد چې خپل سلور پنځه کاله ته مهنت وکي کوشش وکي چنده وغواړي په سوال زارو یو مسجد جوړ کی او به هغه کې عبادت نه کیږي نه څه फायदा اوس ګوره مسجد دا دنیا د ټول کورونو نه د دنیا د اعلی ګیسټ هاوسونو د دنیا د هر یو سین هر از مکنه د مسجد د غزمکه ډیر بهتر او اعلی وي خودات زکه نه ویچ د مسجد دی د زکه ویچ د الله تعالی عبادت خانه او خلق د الله تعالی بڑای بیان هي بی. هم دارنګي اولاد په دنیا کې ډیر بهتر وي وکړي چې د الله تعالی او د قران او د حديث تعبیداری کوونکي وي او د مورو پلار او په معاشرکی اعلی اخلاق لري او د مورو پلار فرمانبردار وي هم دارانګي په دنیا کې دولت ډیر خوي غوښي د الله د دین لپاره صرف کوي د الله دین د لپاره لګي خپل ځان باندې خل لباس اغوندي خو خوراکونه کوي هر زیته کم زیته چې زړه غواړي غلط کارونو نه پرېزو کی نور په دنیا کې مزه او چرچو کې دا دا دو دولت ډیر بهتر وي تادی کروند پتی شي خو چستا په جون کې سکون نوي د پیسو سم مطلب همدارنګی در سره سره هر څومره ډیر شي څومره ډیر ام شي خو چتا هغه نه زیورات نه جوړي هغه د استعمال په زينې استعمال داس سره سره څه مطلب همدارنګی مونږ وایو چې د پیغمبر علی صلوات و سلام امت اعلی ده د پیغمبر علی صلوات و سلام امت د ټول امتیاونو نه به تر ده لیکن دا په هغه صورت کې چې کله دغه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دغه امتیان د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په تعالیماتو باندې عمل وکي دا حله چې کله دغه مسلمانان په خپل ژوند خپل عمل او خپل عقیدہ هغه د پیغمبر او د صحابه کرامو په طریقه جوړ کي نن سبا هر یو انسان وایي زو زم مسلمانیم زو مسلمانیم ته مسلمانی, مسلمانی، تاسو هم مسلمانانی یی ټول مسلمانانی یی لیکن هغه مسلمانیت په یو انسان کې هم تر نن ورځې پورې ما په کلام کې ونه لیدل مسلمانیت دي ته وای چې کله زمونږ په معاشره کې نور پریک دی پرون زمونږه معاشره کې الیکشنو سیاستو سیاست بهتري نه کار دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای کانت بنو اسرائيل تصوصهم الانبياء د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه مخکې انبیای کرامو به سیاست کول او چې کله پیغمبر علی صلوات و سلام راغی پیغمبر علی سلام سیاست کول بيد پیغمبر علی صلوات و سلام نه پس دغه صحابه کرامو سیاست کول او دغه سیاست کول دا هم عبادت دی او هغه سیاست کوم چې پیغمبر علی صلوات و سلام کړیو کوم چې د دنیا د پار نه بلکې د دین اسلام د پارو نن زمونږ په معاشر کې هر یو مشر هر بوڑا هر نوجوان سحر اتباجر الټو پولینګ سټېشن کې ولاړو په ګرمه کې هر یو قصدا کوشش کول چې زه وټ پول کا آیا د اسلام دومره ضرورت دی چې تاسو د دنیاوی سیاست یو اسلامي سیاست وي یو دنیاوی به هر حل خبره د چی سیاست کوي پاغي رد نکو بلکې دومره وایم چې کله دنیا مفاد راشي د دنیا یو کار راشي هر یو مسلمان بوډا ګرځیدې نشي او داسې ګډ ګډ روانې الټې الیکشن د پارل ته وټور د پار ګینټو ګینټو کې انتظار کوي نوځوان چرته د قران محفل ولګي د اسلام دین او دین خبره وشي مسجد ته ناراضي او الټې چې کلمونګ وګورو ټول نوځوانان راغلي اویا الله دې د پاره پیدا کړي هر یو مسلمان مسلمان وایزان تا څوک هم ځان ته کافر نه وایي بیا ست په مسلمانیت او د کافر په کفر کې څه فرق شوه زمون د جمعه پروز باندې هم زمون د مساجدو او زمون د مسلمانانو د حال وی نبی علی صلاتو و سلام فرمای چې د مسلمان په میند او د کافر په مابین کې فرق صرف اغه د منظرې و زمان او جوان تپکه موسکې بالکل نه کې مور او پلار ونو تپوس کې بالکل نه کې دا ټول غلطی د زمون د معاشر کې د مشران دي تربيت چې د بچو کېږي اغه د شان کېږي د مور او پلار نه دا غمورو پلار دا انسان د تربيت اولنې سهاروي دا انسان د تربيت اولنې بنیادي غمورو پلار وي او زمون غمورو پلار زمون په معاشره کې خلک سکه سهار خپل بچي پاسوي کارته ورشه پیسې و ګټه الله دې د پاره پیدا کړی چې پیسې و ګټه پیسې ګټل بد نه ده کاروبار بد نه ده پیغمبر علي سلام فرمایل کاسب وحبيب الله مهنت کوون کی اغا ده الله رب العزت دوست دی تنه یک طریقے سره بهترین طریقے سره تجارت او کاروبار وکا الله بدرلا ګټ همدر کی اجر به همدر کی لیکن کله چې مونږ وګورو د معاشره کی د مور د د دې مشران چې مونږ وګورو دی خپل بچو ته کم تربیت ورکي قوم پرستی د دولت بے بنیاد د دین 150 کیلومتر لری لری تربیت ورکي مانځه دغه حال دی کله چې الیکشنو هر یو کس په جن کې هغه مز نه کوي د دین اسلام نه خبر نه وي اسلام سره په جن هم نه اخلاق پکی یو اساس کې نه وي د مشر او د کشر باندې شفقت او په مشر د مشر احترام پکی نه وي کله چې الیکشن وخت راشي دیانتدار ایمانتدار امانتدار او بهتريين او خير خوا د مسلمانانو هاغې نه جوړ شي د زمونږه مسلمانیت ته قران کې الله پاک فرمای و ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما د انسانانو او پریان د دې لپاره نه پیدا کړي چې دولت وګټي ما انسان او پریان د دې لپاره نه پیدا کړي چې زما کې واخلې ما انسانانو او پریان د دې د دې لپاره نه پیدا کړي چې د غریبانو مال و خوري ما انسانانو پريان دیده پر نه پیدا کړي چې خپل بچي د دین اسلام له متنفره کوي بلکې پیغمبر علي صلوات الله پاک باندې الله پاک په پا پیغمبر و هي نازله چې ما د انسانان صرف او صرف د خپل عبادت لپاره پیدا کړي مونږ بنمرو لکه مونږ هم همسه په دغه دنیا کې پاند را بي سال زمونږ عمر شي 7 8 سال زمونږ عمر شي زمون د مشران او 80 90 سال عمر شي 60 70 سال عمر شي ولی مونږه بنمرو مونږه قبر ته نه ځو چې د دنیا د ټولو نه مالدار قارون دنیا نه لاړو د دنیا ټولونه غړ بادشاه چې د دا خدای داوه کوي فرعون د دنیا نه لاړو او د دنیا د ټولو نه بهترین هستي اشرف المخلوقات او اشرف او اكمل اطهر انسان زموستا پیغمبر عليه الصلاۃ والسلام چې دنیا نه لاړو دنیا دا دنیا کې پاتې شي ستادغه چرچه ستادغه مزه ستادغه پیسې د به همیشه در سره می لکه د عقل او د فهم نکار واخلې مونږ ته فکر دي چې مونږ خپل معاشره د دین اسلام طرف تبوزو نه کې د دین اسلام نه لري لري دنیا کې ډیر خلک دا سدي چې د الله تعالی د خدای نه انکار کوي دنیا کې ډیر خلک دا سدي چې د پیغمبر نه انکار کوي څوک د آتش پرست او عبادت کوي څوک د نور عبادت کوي څوک د جان د غوي عبادت کوي حت چې د الله د ذات ما خلق انکار کوي او مرګ یو داس شي چې دین هیڅ یو انسان هم انکار نکړي کاغ مجوسی وي ک یاهودی وي ک کافر وي ک مشرک وي آتش پرست وي د مرګ نه هیڅ یو هر یو انسان انکار یو انسان هم د مرګ نه انکار نه کوي چې کله دغه مرګ تهم منی زهم منم نو بیا ولې مونږ د مرګ د په ارتياري نه کوو دنیا کې چې کله اور بلشي هر یو انسان پويږي چې په دغه اور باندې اشیا سوځيږي لاس چې کله مونږ ونيسو تکلیف رسی مونږ ته زمونږ دغه لاس سوځي هغه اور ته څوک نه نږدې کیږي او کله خبر د جهنم راشي هر یو انسان وای چې مسجد تراشه جهنمه مستو جنت همستا جنت او جهنمستا بیا د جنت د تلو د پار او د جهنم نه ځان بچ کېدو د پرول کوشش نه کوي دا زموږ د نوځوانانو او د مشرانو حال دی چې کله د خپل نوځوان نه ته پوسو کی پختنه وکي چې زما پیغمبر سوک دی زما نبی سوک دی قران پچا نازل شوه دی اسلام ستا وای پیغمبر ستا وای مونږ چې دا موسکو مونږ دا روزه لیسو مونږ دا عبادتونه کوو دا د کو، چا په طریقې کوو دا مونږ ته چا خوده لیدي هغه بس بیا دسی ګړ벌س بیا ورته پته نه لګي چې مونږ پیغمبر سوکته څکل مونږ د مشرانونو ته پوسوکو زمونږ پیغمبر سوکته و هردا خو مونږ نه پیژنو چې څوک دی پته نه لیږی ډیر کسان دسی سعیدا ډیر خلک به داسې وچاغي د پته وی نیکان خلک مشته خو په سوق کې 95% دسی نوجوان او دسی مشران د دین اسلام نه خبر نه دي مونږ نه هم کوي تلاوت هم کوي روزي هم نيسي صدقات هم ور کوي نفل هم کوي ذکر او اسکار هم کوي خو د پیغمبر نه خبر نه دي ته چې د پیغمبر نه خبر نه پیژنه ندی مصبقع راضی او ندی عبادتونه پکار راضی یو کس په خانقابه کې دنه ټول عمر عبادت وکي یو ګناور نه ونشي خو چې دی کله پیغمبر نه پیژني د پیغمبر صحابه کرامو د تعالیماتو خبر نه وي خپل نبی نه پیژني دا انسان جنت ته نه شتلی وسمونګه سوچو څه دلته سمره کسان ناس دي مونګه دا سوچ کو چې آيا مونګه پیغمبر سمره پیژنو مونګه نبی سمره پیژنو مونګه اسلام سمره پیژنو کناسي حق ته حق تکي ګبركي ګدغه عبادتونه کو مونږ ته پکاردې مشران وته چې زه مونګه مشران د خپل نوجوانان او د خپل بچو تربيت د اسلام په لارو کې د د پیغمبر په طریقې باندې وکی او زه مونږ نوجوانان او ته هم پکاردې څخپل د ژوند کې د پیغمبر علی صلوات و سلام هغه طریقې راولي دغه دنیا دغه جوانی دغه جوانی دا همیشه نه وي یو ورځ نه یو ورځ به مړ کیږو تاسو جهنم نه خبر یا چې جهنم سمره سخت‌ترین ځای دی دلته چې کلک نه یو کلک انسان وي د دنیا د ټولو نه طاقتور او مضبوط انسان وي چې کله هغه په سربانې مامملې دړ راشي چې هغه سمره طاقتور ولي نه وي اګه نشي برداشت کولې کاغه څومره پاورفول ولي نه وي هغه د درد نه ټینګيږي چې په غاغ باندې دړ راشي هر څومره بدن مضبوط انسان ولي نه وي دغه درد نشي برداشت کولې دین دغه درد د خاتموولو د پاره د کومولو د پاره انجکشن ولاږي دغه شان دي میډیسن واخلې ډاکټر تورشي او چې کلمونګه سوچ او فکر وکړو چې آیا دغه درد ډیر زیات مشکل وي د سر دغه درد ډیر زیات سخت وي که قبر هغه عذاب سخت وي چېر استه په سر باندې دړراشي ډاکټر تمړنی وਹੀ او کله چې ستا قبر وران شتاغه اعمال خراب شي ځو د جهنم طرف ته روان شي هغه سخت‌ترین زینولې ځان نه بچ کیږي اغل ته نه به ډاکټران وي نه بداسي او هو به چې ته جهنم اور پېمړکی بې ولته کوشش نه کوڅه خپل دغه جون دغه مصیبت او پریشانی نه بچ کی روايات کی راضی چې کله د انسان جهنم تلار شي د چې کله جهنم تلار شي د دنیا د ټولو مضبوط انسان کله جهنم تلار شي نو دی بډې رزيات ته کې شیل ته د جهنم اور د وجینه د چې کله ته کې شي نو دی په چغې وې چې مال او برا وړي نو چکله فرشتې یو جام کی وبرا او وړي چکل دي ورته ګوري دا وبنې د جهنمیان ونی او زوی ګندګي ونه هغه باغه جام کی راوسته شي دیته دي دی چکل اغه توګوري دومره ګندا چې د جهنم د اور د جهنمیان او دغه ونه بهيږي اغه زخمونه جوړ شوی وي دا هر ځخمو په وجه باندې هغه بدن نه ګندګي وځي ګندګي وینه هغه نه یو جام ډک لري شي د تراوستي شي دې دمره تګي وي چې دې ته خپته وچ دا وینه وینه بی دا بیا وی هم دا. دا, دا تند وزنه دې هغه جام د خپل خولې ته د نزدیکی چقلې ی خپل خولې ته هغه جام نزدیکی هغه د ګرمي او د حرارت په وجه باندې د مخ د ټول غوخه هغه جام ته ورزیږي ستا د جوانی ستا د خاېست او د انسان د غرور الټ ټول مټاوسی د دې دغه مخغه ټولغه جام ته وغورځي دومره ګرم وي چې کلهغه جام ته وغورځيږي هغینه پس بیا هم د دې ته دومره نه احساسيږي چې زماده مخ ته غوخه د جام ته وغورځېدلې زکه چې په خېټه کې اور بلشوي وي د دې د کوشش وچ زدا اوبوسکپ داګه تدنم اله ختم شي دي چې کلاغه وبدسي په خلب وبنه وینا چې کله پدسي خلب باندې واوره واړی وسکی د دې په خله په خېټ کې چې سمر هرڅوی کولمه واخ دا حساله په شرمګه باندې وځي دمر سخت زه هر چاته پته ده به ولې دا غي د اغینه بچکه بچکی دوه لپاره ځان نه تیاروي نن دنیا اور دمره گرم وی چې وسپنه وسپنه چکل اور کې واڅول شي هغه وخړکېږي او بور نه جوړ شي او د جهنم دغه اور د جهنم اور پرېګ دا که د جهنم دا اور جوس کر واټه معاملې غونډ کې د دنیا ترا شي د ټوله دنیا د بدرهم بر هم شي کم یو نوجوان دا سي کم یو که ميو طاقت ور انسان داسې ورته ټینګيږي هیڅوک نه شټینګي دي لکهن مونږه ذهن دا بالکل د اسلام نلري طرف ته روان يو چې کله مونږه د غوار کولا وکړو یا غاړی ور یا دغه شنې دغه ور او اچانک زمونږه د غلاس یا دغه غوت په دغه ور باندې ورکه بند شي او دغه ور را بند کو انسان ته څومره تکلیف میلاويږي انسان سمره درد محسوسوي کله چې د غونګار انسان چې د الله د دین نه لري وي قبر کې کې خو دل شي دغه قبر د دغه شان را جوک شي دغه انسان د دې زی دغه خو دیزه دا, دا بالکل یوز بالکل یوز بل سردغه شان جوک شي دغه په دغه وغه د سردغه وغه دا یوزي شو بالکل رګړاوسی اغل تم سم سوق به دغه شان دي دمر تکلیف برداشت کی صرف مونږه سرپ مسلمانان یو صرف مسلمانیت مونږ کې نشته چکه بازار کې زمونږ د وطن او د قام جرګوی مصرانلتا ګڼټو ګڼټو نا سينه تنګيږي چکه مسجد کې د دین اسلام خبره کوي هر یو مشر با تنګ شو بدبد وراګوي چکه زمونږه دنیا کې د گیم میدان ولګي کرکټ وغيره يا چرته د ډانس يا یو دنیا یو فاس یو مجلس ولګي زمونږن جوانان هرتو ګنټو ګنټو نا سينه تنګيږي لکن ګرځ د قران او د حديث خبرې مونږ واورو به په مونږ باندې بوجکیږي ته مسلمانې ته مسلمانې زم مسلمانیم ابو بکر هم مسلمانو کنا ابو بکر څخه پالتول مال د پیغمبر علی صلوات و سلام نه قربان کړیو نن څکل مونږه مسجد یا مدرسه کې چنده ورکو ګورو جیب کې 700 روپے ماته غلې غوند کې و وغورځو او څکل پیسې ورکو دشتل به هم وکو تم مسلمانې بلال حبشي هم مسلمانو تم د جنت طلبګاری زهم د جنت طلبګاری هم بلال حبشي هم د جنت طلبګارو هغه بلال حبشي چې پیغمبر باندې ایمان راوړیو اغه بلال حبشي چې یو غلامو چې کله په پیغمبر ایمان راوړو اغه بلال حبشي باندې دمره سخت تیریږي چاغیاغه اقا اغه بلال حبشي راولیسی په لاسونو په پوکي زنجیرونه ورکی اغه بلال حبشي چې د دنیا د ټولو ملکونو نه د مدینې دم د سعودي دغه گرمی ډیر زیات وی اغه بلال حبشي په گرم شګه باندې سملا ولیکيږي اغه لپاسو وخت کمر ګټکه خوده لیکيږي د بلال حبشي په دغه سینا اغه بلال حبشي چاغي بدن شاته د غمل ټول سوزيده ليده اغه بلال حبشي چاغي بدن نه وین اساس اغه بلال حبشي په دغه سینا باندې ګټ ګټ پرود دي اغه بلال حبشي بیا هم د احد احد ناله ناره لګي اغه بلال حبشي اغه بیا هم په پیغمبر باندې ایمان راوړي ارته پته و چې جهنم سمره سخت ده او د دنیا دغه سمره سخت ده تم مسلمانان زم مسلمان بلال هم مسلمانو چې کلمه محبوب عليه الصلاه و السلام چې ک پیغمبر عليه الصلاه و السلام د حشر پر روز باندې د قیامت په میدان په حوز کوثر باندې زماده ګروان نه ونيسي ستاسو د ګروان نه ونيسي ای امتیانو ته همغه امتیو چې ستاده 파را زبا جهادونو میدان کې جنگیده تم زمو امتی چستا د پارا چې د دنیا ټول پیغمبران یو طرف ته کی د دنیا ټول بزرګان یو طرف ته کی د دنیا ټول نیکان یو طرف ته کی فرشتې ټول یو طرف ته کی د نبی علیه صلاتو و سلام نه اله او دنیا او د جنت او دا الله دا نعمت دا یو طرفتغي پیغمبر بل طرفتکی دا دا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره نه په خاصکه او په حسن کې رسي او نه دا پیغمبر په مقام او مرتبه کې رسي او نه دا پیغمبر په عظمت او په شان او هغه شخصیت ترسي هغه پیغمبر چې دمر علی مقام والا او اغه زما استاده پارزی او په پا جهاد کې ګرځي او په جهاد کې په پیغمبر باندې توري گزارونه کوي اغه پیغمبر زما استاده 파را کله چې د طائف میدان ته لاړ شي اغه کفار چې د جهنم خشاک جوړيږي دومره سپخ خړ زما استاد په پیغمبر باندې د کانو برانونه وکي زما استاد پیغمبر دغه بدن د بالکل پوینه باندې لم ده شي زما استاد دغه پیغمبر بدن بالکل پوینه باندې لم ده شي اغه پیغمبر چې قیامت پر روز باندې ستاده ګروان نه ونی سي زما د ګروان نه ونی سي امتيہ استاد پاره خپل پا ما باندې د غټي پاره انو نه شوی ته وای تا زما په کوم سنت عمل خړې دي ته وایا تا په دین اسلام سم را عمل خړې دي کم یو کس به اوره جواب وکي څوک به اورته جواب کړي د دین اسلام اسی نن سبا دین اسلام نه یو مسخره او ټوخه او یو خلونه جوړ شوی دا کله مرزي دی وی پدیر اسلام عمل وکا که مرضی دي نه وي مکا یو مونګه مونسون وکا زر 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 وکلي چې روزي راشي هر یو انسان کوشش کوي چې مونګه چرته لندي تراوي وک وکم ایمان چې کم ایمان چې لغق قلا رقلا مونږ کوي هر یو مقتدي ورته چې د مزل زر زر کوي دا سيده کنه دا د دنیا بد عمل انسانان مونږ یو او چې کله یو صحابي چ دنیا کې صحابه ای... دنیا کې صحابه کرام ته دا جنت زهري کیږي پیغمبران اونې پس د ټولو نه اعلی مقام د صحابه کرام دی صحابه ټول منزونه وکی بیا جاری پسلګو سلګو جاری تپوست کیږي ولی جاری تاسو غو عبادت وکو منزونه وکو صحابه کرام وای منزونه خو می وکړه لغه یری ګډیونه چا زمونږ دغه منزونه قبول شوي دی کنه دی تومونز کې زموږ کوم هغه صحابه مونږ نه کې چاته چې جنت مبارکي ملاویږي هغه یری کې چې مونږه مونږ نه قبول شوی د کنا بل یو صحابي هغه مونسکي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته ګوري صحابي دی مولانه دی مفتی نه بلکی د دنیا ټول علما یو طرف ته کی د دنیا ټول بزرگان یو طرف ته کی د دنیا ټول خلک یو طرف ته کی د یو صحابي د خو خاورې ته راسی هغه کس اغه یو صحابیو مسکه پیغمبر ورته ګوري اغه شکله مسکه پیغمبر علی صلوات و سلام ورته فرمای مزو ک بیا مزو ک سٹا مزنه شوی صحابی لا بیا مزو ک صحاب تعبدارو فرمانبردارو د جنت طلبگارو پیغمبر ته دا نه وای چې ما مزونه کو سٹما ته وای مزو ک او کله چې مونږ عالمان یو کستوای مز بیا وک مز دی خطا کړی دا مرتازا ل کار کوي ما اوس مزنه کو تاسې اوس دسی اغه تعبدارو مسلمانانو اصل مسلمانانو اصل اسلام باندې عمل کول کی لاړه صحابي بیا مزوکه بیا پیغمبر علی صلاتو و سلام ورته فرمایي مزوکه تاسو نه ده شوي گویا چې تاسو نه ده کړی صحابې لاره بیا مزوکه پیغمبر علی صلاتو و سلام بیا ورته وای ورشه مزوکه گویا چې تاسو نه ده کړی دغه شان دې مزوکه چې څنګه زکم پیغمبر ورته فرمایي هغه صحابي هغه مسلمان او ایماندارو هغه تنګیګ نه پیغمبر ته نه فرمایي پیغمبر تو وای نه چې پیغمبر دوه دو پهری مونزونه وکړل بهاره باندې سلام مونزونه کوي بلکې په عاجزی په ادب په احترام لاړ شي مونزو کوي پیغمبر علی صلوات و سلام ګوري نه په کې سجده پاتیو نه په پا کې چرته مانځکي غلطي وا او نه چرتا کپڑے به لماس او نه چرتا بدن نا پاک بیا هم پیغمبر ورت وای چې بیا مونزو کا ولي اغه صحابي به د سجدہ او د رکو یعنی په مانځکی بل لگ ډیرنه لگ جلتی به کوله مانځکی چکل ته رکو تلار شي بیا چکل مونږ رکو نه پاسو مونږ پاسو نه بلکې بس سمي الله علیه مت په لگ له پاسو الله اکبر او ربنا ولك الحمد په مونږه روانه کیوایو دا سیمنځونه نه کیږي یو انسان چې راشه په دغه دومره سخت دنیا کار پریک دیو مزيد ترازي او مسکه کومه طریقه غلطه وی دا مزنقه بلیگی او زمونګه منزون اسنګوی زمونګه منزون اسنګوی نپکې د سجده پتلګي نپکې د روغو پتلګي نپکې د قومه پتلګي نپکې د جلسې پتلګي نپکې د تشهود پتلګي دا مسلمانیت دی دا اسلام دی دا خو ټوکه ده پیو دین پوری دا مزاق دی دین اسلام سره چې څنګه نن سبا مونږ کو څه دنیا یو کار درته سوک ولې وکې اوله کی او پیسې درل درکې او تا کار کله کمې پیسې وکې اقص در سره سم ربط سلوک کوي اقص تا ته پیسې وکې کم هم راوستې شي او څکل مونږه منزوره کوم مونږ دمر خنایو چې مونږ الله راضا کو صحابه بد الله راضا د پاره منزوره کول او مونږ د جنت د پاره کو او بیا هم دغه منزوره دمر غلط طریقې سره چې نه پکې الفاظ سم وي نه پکې طریقې سم وي مونګه منزونه کو یو صحابی په منځ باندې ولاړ دی په هغه صحابي د پتیر باندې نشانه لګي په هغه صحابي باندې گذارد تیر لګي د صحابي په دغه بدن کې تیر دنه نه و زیه هغه صحابي ته نه محسوسي چې دومره تکلیف راته محسوس هغه په مس کې دومره مستورقه ماو تا منزونه کو نو مونږ ته په کار دی چې مونږ خپل منزونه دا هرڅه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په طریقې سره وکړو او خپل ځون کې د دین اسلام دغه طریقې راولو خپل بچو تربیته دامو بهترین طریقې سره وکړو مرحال حدیث میول چل قران وحجت لک وعلیک د قیامت پر روز باندې دغه قران چې د الله طرف له نازلېږي په پیغمبر باندې دغه قران څکله په پیغمبر نازلېږي د نړۍ ټول طاقتور خلک یو طرف تکا پیغمبر بل طرف تکا د پیغمبر طاقت او بہادری او مضبوطوالت انرسي وڅکله دغه قران په پیغمبر نازلېږي هغه پیغمبر باندې دمر سخت ترازي هغه پیغمبر بدن مکمل زیړې طرفه زړکېږي سرکېږي دمر تکلیف چې د يخ نه پموسم باندې چکله په پیغمبر قران نازلېږي په پیغمبر باندې خوله رازي په سینې رازي د ابو پس د ابو ساس کې په شان شانتي د ساس کې د یو کني په موسم کې دومره په تکلیف هغه پیغمبر باندې قران نازلېږي او قرآن ما ته قران خبر نه یو پیغمبر چیکله دنه تاسو کې ما د قران د پاره دومره تکلیف برداشت کړو امتیه ستاده ایمان سلامت پاره دغه وایم برداشت کړي وو ته په کم وایي عمل کړي دي سچ جواب بکې پیغمبر علی صلوات و سلام یو روز دو صحابی په دغه ځای باندې خپل سر مبارک کې خوده ليو په دې ټیم کې په پیغمبر علی صلوات و سلام باندې وਹੀ نازلېږي دومره سخت بوج او دومره سختی وا هغه صحابي فرمای چې زما د هړو کې ماتې دل شروع شوې دومره سختی گویا چې زما د هړو کې ماتېږي دمر سخت ده وای او چې کله په تئی سالو کې دا قران نازل شو او یو زله بلکی یو یو ټکړه د قران نازلېږي په پیغمبر باندې په یو یو ټکړه د قران باندې دمر تکلیف میلاويږي تئی سال پیغمبر دمر مشقت او دمر تکلیف برداشت کوي او بیا چې کله زما اوس ته حالت وګورو پیغمبر خو اس هم د خلکو سردار او اس هم جنت ته ځي زما استاد په اړه د قران د تکالیف برداشت کړیو چې کله زما استاد غیر ونه سی مونږ به به ځواب ورته کوو بهر حال چې سمره ژوند زمونږ نه تیر شوي دي ساهیدا ګنا ګناګاران به هر یو انسان ګناګار وي قط ګناګاران به مونږ یو او بیا هم چې الله تعالی یو کافر معاف کوي یو مسلمان به هم معاف کوي پیغمبر علیہ السلام فرمایتا ايبو مین کم الزنب کمل الزنب له چې یو کس ګناوه کوي بیا توبو واس صدق دل سره گویا چې دی ګنا نه دخړي او چې کله توبوونه واس بیا هغه حالات وچ کم چې په جهنم کې وسخت وي مونږ ته پکار دي چې سمره جون زمونږ تور تیر شوی د کده سپینګیرو د مشران وستي توبګار شي الله طرف ته رجوع کی او چې سمره نوجوان دي چې جون د دنیا په دغه لو لاپ کې تیر کړي وي وستي توبګار شي الله طرف ته دی رجوع وکي د پیغمبر طرف ته دی رجوع وکي او چې سمره ما شومان دي د خپل بچو تربيت د دين اسلام په لاره باندې وکي کو بک ان شاء الله او دا تربيت هله کیږي چې کله مونږه تعلق قران او حديث او مليانو سره جوړ شو مونږ ته بخای نو ان شاء الله دمره اهتمام وکو زیات نه پر روز کې صرف چې مونږه 10 مې زیات نه 10 منټ هميو مولا یو طالب سر کینو په یورو سکه چې مونږ یو حدیث زده کو او په چتا سو سال کې حدیثونه نه پیژنې دا حدیث یو واټ یو سابینو حدیث دومره وي انما الاعمال بالنیات ا انما الاعمال بالنیات چې درې پیرې درته سو کوئی دا یو درته یادیک یو حدیث المسلم وقل المسلم دا دوه حدیث چې مونږ د دنیا دومره معلومات په ذهن کې ساتل شو دوه ټوکې مونږ نه شو یادوالې چې یورو سکه مونږ صرف دومره زده کو المسلم وقل المسلم بل روز مونږ دمرز دکو چې دمر وړوکی ټکړه چې حدیث هغه هر یوه انسان یاد ولشي چې مونږ 40 احاديث ملاسره 10 منټ کین او 40 احاديث مونږ یاد کو نو مونږ الله مونږ ته جنت راکې مونږ ته پکار دي چې مونږ د 40 احاديث یاد کو غټ نی وړه احاديثونه د دې علاوه چې پروسکی په کال کې پروسکی ته یو 5 منټ صرف 5 منټ چې د قران تلاوت ته اوري نو ډیر اجر بدره ته ميلاوي کی ته خپل تلاوت نه دکړي خپل په قران نه پويږي خپل دا نه پويږي چې قران کې سليکلې شوي نه سبق تي نه دی ویلي پیغمبر دومره مهربان دی الله دومره بهترین ذات دی الله او پیغمبر فرمایي چې یو انسان په قران نه پويږي خو چې د قران په پا پاک لباس صاف ستر او د څ چاردام کې د قران ونيسي او سر پرته ګوري سربورتګوري او دغه ګټګر زې سربورتګوري په دې قتلوباندي الله رب العزت ورته اجر ورکي چا چې قران ویل تلاوت وکي چا چې قران نه ویل اسې د قران مخې ته ونیسي او دا سوچ فکر وکي چې دا هغه قران په پیغمبر نازل شوی نازل دی. دی, دی او الله نازل کړی دی دیتو ګورې الله به موږ له اجر ورکي دینه علاوه چې سمره نوجوانان دي او سمره مشران دي ان شاء الله پروژه کې د بازار جامع بازار مسجد تاريخي پوری اګه جماعت کې به مونږه دوره تفسیر شروع کو د قران ترجمه اغه سره سره د پیغمبر احادیثونه اغه سره سره فقې مسائل اغه سره د ختم نبوت په حواله سره مونږ به خبره کوو روزه کې پوباندی 2 بجې به با ان شاء الله مونږه تر روزه کې کوو دا اولنه روزنه به مونږه شروع کوو ټول مسلمانان خاص کر روزوان د نوجوانانو په دغه جذب او د دې په استعلاء او د دې په انداز کې به ان شاء الله مونږ د قران او د حدیث د ترجمه تفسیرونه او بیا مسائل او د جون تیرولو طریقه او بیا د پیغمبر او د صحابه کرامو واقعات مونږ به ان شاء الله هلته واي صرف پروس کی 40 من تاسو ټولو ته تا درخواست دی چې د اولنیو روزونو تل شرکت وکړي او بیا خپل مشران ته یو پیغام دی چې د الله نه یې راوکه خپل نوجوان د ذهن د قران او حدیث ته وګرځوي قران او حدیث طرف ته وګرځوي او چې سمرا بچې په کورونو کې دي چې کله د کورن تربيت بچي کله د مور او پلار نه تربيت بچي دا کله هم نس ميږي د خپل بچي د خپل اولاد تربيت د مور او پلار په خپل هر څومره ګناګار ولي نه وي شرابي ولي نه وي منزور دي نه کوي خپل بچي تربيت قران او حدیث سره جوړ ک خپل بچی ته دی غلار و خایه ان شاء الله داستا په جون هم استاد جون هم بدله او په معاشره کې یو راهنما مقتدا او یو بهترین انسان جوړیږي الله رب العزت دې مونږه عمل کولو توفیق راکې چې مونږ د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په طریقو باندې خپل جون دیرکو او اخر دعوانہ ان الحمد لله رب العالمین